مال دولت شهرت عزت بینک بیلنس گاڑی کورونا ازمکی جایدادونه یاران دوستان بچی دا هر څه ګوره دا یاد ساتئ صرف او صرف تر دغه ځای پورې یعنی تر قبره پورې دي کله چې ستاسو انټری دغه ځای ته وشوه دغلته به دا هر څه ختم شي نه ستا مال ستا ګاډی جایداد بچی یو څیز هم ستا په کار باندې نشي راتلی ستا په کار باندې چې کوم څیز به راځي هغه د الله د رضا دپاره چې تا څه کړي د الله دپاره چې تا کوم عمل کړی هغه څیز به ستا په کار راځي او هغه څه به ستا په کار راځي کم چې تا د ځان نه مخکې لیږلی دي یعنی شاته چې کوم پاتې شو دا هیڅ معنی نه لري لهذا د دغه ځای دپاره کار وکئ زموږ استاسو اصلي پرمننټ هوم چې دی که نه پرمننټ هاوس دا زموږ استاسو قبر دی دا یاد وساتئ د دنیاوي زندګۍ دپاره 15-20 کالو دپاره موږ خواري کوو کور جوړو جایداد جوړو بنګلې جوړو خو د دغه دا مونږ ته معلومه نه ده چې دا کم کور د پاره مونږ خپل زندگی او خپل اخرت تبا کو دا ډیر عارضی او ډیر زر ختمیدون کې ده زمونږ استادو بسترګې پټېدلې او زمونږ استادو وارثان زمونږ استادو شاته چې کم نسل ده هغې نه به مونږ هیر یو خو زمونږ استادو په مال باندې به هغې په خپلو کې لانجې کوي او ډیر زر ده چې مونږ تاسو به هیر کړي او صرف یاد به پاتې شي چې دا د هغې کور او دا د هغه جایداد و او هغه کور او جایداد هغه به تقسیم شي ستا نوم نشان ستا قبر به هیر شي لهذا د دغې قبر دپاره د دغې راتلونکي مستقل زندگی دپاره عمل کول پکار دي او هغه څه کول پکار دي چې په کم باندې دغه ځای ښایسته کېږي قبر روزانه د آواز کوي چې د مارانو لړمانانو د چینجو د عذابونو د تیرو کور یم لهذا دلته چې راځي ځان سره عمل راوړه او رڼا راوړه د ځان خپله آنلاین قرآن او دیني علوم زده کول غواړئ او یا خپلو بچیانو کشرانو ته په خپل کور کې په خپله نگرانۍ کې آنلاین د قرآن حفظ ناظره تجوید قاعده مسنون دعاګانې د اودس د غسل مسائل څومره چې دینی مسائل دی دا ور زده کول غواړئ نو هم نن زموږ په دې بیت العتیق آنلاین قرآن اکیډمۍ کې اډمیشن وکئ داخله وکئ تاسو که د دنیا په هر ګوټ کې په هر ځای کې هم نن زموږ په دې اکیډمۍ کې داخله وکئ انشاءالله العظیم په احسنه طریقه سره په بهتره طریقې سره به ستاسو کشرانو ته تاسو ته دینی زده کړې درکول کېږي